زه شاپور زدران او د مسانک د لوبډلې مشر دغه شپږم پړاو سیزنونه چیرسوي دي زمون ماشاءالله ډېر قسمه سیزنونه تر شوی دي دي کې دي جونیئر ډېر خ راغلي لکه تاسو خیال کوئ 2014 کې چې کوم د پلیران په شپږیزې کې ول هغه شپه په پلیران دا اوس اس په دې ا ټیم کې دي عللت له پلوړو د لوبډلې کې دي او د نېشنل ټیم کې دي او نیم په پلیران سم ای پی ایل تر تل لاړ نیم سم سی پی ایل کې لګولو نو بيګي ان دا ډېر خ د شپږیزې شپږم پړاو او دا ووم پړاو شروع کیږي د دې کې دي ځوانان په دې هر د کوم سي ټیمونه اخستل سوي دي د دې کې ډېر زیات ځوانان نن دي په ټیمو کې د هغه ځوانان ان شاء الله کدي کې فرصت یې فارفام دا وکي دا به ان شاء الله دبدار راځي نمګل د دالو نو بل د غشپښ پم د کیمپ لګولولې ورته شپښ پې نمګ د کیمپ لګیدلې بیا په دې شپږ شپو شپو کې نمګ د دې کیمپ کې اغه د چاس کوم ویټیک پوینټ او اغه د ټولو نه د یو ستکړې د ستکه سي کوچ نمګ سم هډ کوچ د دولت عامم ازای د سي د ایکسپیرینس لري کوچینګ کې یغه د کوم د غشپښ پې د خپل د ټیم سره د دې حال زلې و کړلې او ستر نه خوشاله يم چې ټول علاقالم تر نه خوشاله دي ان شاء الله نیمه هم ټیم دا کمبینیشن هم جوړ دا او ټول ځوانان دي کې لکه مثال اشمت الله سم شهیدی ستار د نیمه سره د نبی ساحل در سره سم شهزاد مودي در سره او د نجیب سم ترکه زکه سي دي شپږیزو د امن استر د نجیب ترکه دا ان شاء الله نیمه ها دي ټیم کمبینیشن سره جوړ دا ان شاء الله دا کوم لومبانیک سی کوم چمپینو نیم مک ټیم دا پر به ان شاء الله غاښ سم چمپینی په آستا سم راوړو به بیرته د دا خاص خاطره به د درتوایم د غاښ شپږم پړاو سی تیرسو دلته نه ماته یو دا ودونر نه ماته یو کسه غکړی مو د عمل تعریف کړی سیندا ډیر خوب بولینګ کوي د لج ایک بریکر د دانو مننن اخلم و ډیر خوب پلیر دا ډیر خوب پلیر دا نه ماته وسه ټلیفونونه کول سیندا سبا و اچوا زم مود د امر اجبور کړم چې دا زه سبا او دا واچم اغه لکه مې سبا په ټیم کې 11 سکواډ کې و دا واچو سره بالینګ ته مې راوست د بالینګ سې کوي اغه حضرت الله زازای و د ورته ولاړو او د نجیب اغه و د کریم جنت کو څوک ولاړو اغه دا یو چکه خوړه نیم ما دی دی ونر تور کتل د سې اغه سر و واچو دا بل چکه یو خوړه بیا مې ورکتل چې کم از کم سلیری سکور یو هر کې سلیری سکور ورکه بیا مې من ما سه کله دا مې هیڅ خلاص زه دا ونرته مې اړه ما ورته مې څنګه سو هغه پلیر دی زبردست پلیر ډیر ښه بالینګ یو کاته یې سه خلو چوپا کا بس پرېګه دی اوس دا جالبه خاطره زه درته دا وایم چې تاسو ما هم ست دی دوه لولو ټوب غاړي کې چې څوک نو به صحیح نو به وکي هغه کنه ما ټیمې قدیم لک د کابل با د بدازان ټیمی کا هر ټیمی سی په دې سټیډیم کې سو خلو به وو کی هغه با تل ولی په لښتاس سره وړي د خپل کوته مې د اندا په پیغام دا سی د کورونا دا نه مکه سې کوم د سمګه تعداد هغه غرسوي دا سمګه تعداد درغلې د دې غنه لکه ډیرس ارسنډا د پرسلو کې د ډیرس پرسنډا د دا کراود خلاص تا او د دې کې د خخه پکې ګیمت تاسې زکه سي د کورونا د کوم د افغانستان د حکومت د خوان سره غلې سي د ډیرس پرسنډا به د کراود د دارازي او د کراود او تاسې کولای سي د ټي وي د خوانې وګورئ دا به ډېر ښه راسي نم اکثره د دې کې د سمیګو کومک وکړئ هیلپ وکړئ چې تاسې کوم تعداد هغه سوی ده هغه تعداد چې د لوپ افغاړي ته راسي ډېر ښه بئ.